د نبی علیہ السلام زمانہ کې نقد روپی وی ما سوي لسی شي وی نقد روپی نقد روپی هغه زمانہ کې او ته درهم او دینار وی ا درهم او دینار دا موجوده درهم دینار نه دی دا کوم چې دوبی درهم وی ا د چاندی پیسې وی ته درهم وی او د سونی پیسې چې ته دینار وی د نبی علیہ السلام زمانہ کې لکه نقد پیسې سکی وی سکی دا لوټونه چې کاغذی دا خصوص راوتی دي دا کاغذی کرنسی شپیتا او یا یاتیا کاله وکی چراوت دا قیمت دې ردی سونی چاندې دا موږ چې کوم کاغذونه پراتری بجب کې ګورنمنت منظور کی او به پیو قیمت و لګی چې دا سل او دا 1500 او دا زر او دا 5000 ګورنمنت طرف نه 1500 نو مکه کاغذ دې خو ګورنمنت به 1500 بس موږ 1500 دې هله کسان د خکوش 1500 دې راست کني هغه اصل شی موږ سره نشته اصل شی سر او سپین دې په خو به خلکو سره دا و اصل قیمت به سره اوسه دا خاص یې څه ولید دل شانت دي دا بیل خبره ده داغه د معاشيات خبري هغه تر ته زنه زما خبره می دا کوله چې د نبی علیه السلام زمانه کې دا سونا او چاندی و سکی وی خو چرته د نبی علیه السلام یا صحابو نه دا ندی ثابت چې پیسې په فطرانه کې یا په سرسای کې ورکړي وي صدقه الفطر پیسو په شکل کې نه ورکړي جنس به ورکړي جنس په حدیثو کې جنس راغلی طعام راغلی دا به ورکړي